السلام عليكم. سينجي مرغرو خي تبيتو نيو خدي مرغرو تاش مام پکما لاد باندې تاس ما وینه کنا ان دا ټول زما د خاوند د لاس دی ټول مر مولا کټ وټ کړی دا کوغه د دوبه شو وی کوغه د اسلام آباد شو وی کوغه زما خو خوي کو زما خو خنه وی ما د دې لپاره ما چې د مہر نمونه کار کړی دی ما شو غانی کړی ما دا چې دین وځه ما باخره کې زما د حالات شو زما د زندگی شو لا بیګا چې بیګا د شپې نه والد سره پوری په ما باندې راي خو دی ما خیراله نه دی کتل سره رال نه دی کتل مری تیراله تی زندیا چولې وا وې زه به دمړ کوم وې چې دی وې زتا سوک دي صاحب مان ته پوسو کی مرګر ما سر داش به کوم وم کان له ما سره ظلم زیاتې کیږي مر کرو دا پنځم شپږم کال چې ما سر دا ظلم زیاته کیږي خو زه د خدای پاک نه زه ستاسو نه انصاف غواړم ما ټول مر ما بند کړی ما په عزت باندې کړی وی ما په عزت باندې ما نه دی کړی ما ته دمکی ملاویږي یو مراد شو بل د مراد رور دی منصف و د نادی خاونو بل مسعود دی او بل ورسره دوه درې کسان نور دی ویسے بدل پہ مغوانی تیزا باڑو مجھتا سوک دی چی زمانہ تپوس بستا ہو کی زدہ خود پاک نہ زستا سنے سے سپورٹ گوڑا ما زدہ حکومت نہ دا اپیل کو ما جی ما دا دیار لس بار لس کال ما فنو کو ما پا غلط بانی ما دا فن نہ دے کڑے ما پا صحیح بانی ما دا فن کڑے دے ما ٹول مر ما پیسے گٹ لی دا ما پیسے بانی گٹ لی دا او چې دل ما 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 ول له ګروپ ور کړی ما 5 لک کوي ور ول ور کړی دي کومه لس لک کې ما لس لک ور کړی دي ما ول پیسې ور کړی دي اپ چې نو کو باندې ول زولې دي پهله خو سمبل ود کله ود کیران خورو دا غي سری کال یو نیم کال تعلق دا غي سری دا واده خبر روانه وا یو رور ورته می چې وای کدا پری دا بل رور ورته می چې وای کدا پری دا خو ما خپله زندگی تیروله تاسو ته به یا پته یا به تاسو ته پته نه وي زما یو وړه لور ده خو ما یې زه به زه د هغې د سترګو دپاره ما یې زه وخت تېروم خو مراد په اخره کې ډېره ناجایزه راواغسته مال زما دی ګټه وټه زما ده په دوه دېرشتو لاکو روپو په ګاډي کې زما د لاسه ګرځي ښه ښه کپړه ښه پیزار زما د لاسه اچوي او دغه شانتی باغی کی زما دا حالات دے کله په یوې جنې باندې مینه کی کله په بلې جنې باندې مینه کی زه د خدای د پاره زه تاسو ته مننت کوم زه تاسو ته زاری کوم چې کومه لار چې چلو شو زما دا کسان غلا غل دی یو منصب دی یو مسعود دی یو مراد دی او یو دوه درې کسان ورسره نور مرګری دی چې زه به د لمور کور ختم کم زه به تا ختم کوم ما ته بیګا پانسی اچولی و زه خدای پاک د مرګ بچ کړی یم مرګرو کو څوک کوم به ما باندې خفه کیږي نو به ما باندې رحم وکړي دې ځان د ډیر زیات لوی بدماش وی لوی خو خدای پاک دی انسان بس یو لوی به سی وی زما پلار ته تپوس نشته دی مشر زما رور نشته دی منګه د خدای په خدای کې منګي کې आवाज یو زه په دې وجه باندې زه په پیج باندې لای پراغله من ما چې تاسو زما تپوسو کوي تاسو زما سپورټو کوي زه د عمران خان نه زه د حکومت نه زه دا فیل کوم چې دی چې د زور ته ریکویسټ کوم چې پلیز زما سپورټو کوي زما زما مدد کوي زم ستاسو د دې فن زه ستاسو د پښتونخوا اکټر یم ما شکر دی ما داسې غلط کار نه دی کړی نه شکر دی نه داسې یو کسر نیولې یم چې په ما ظلم زیاتې کړی ما باندې ویني را ماتي کړی زما زما چې دې ټول لاس خوګ دی زما زما ټول وجود زما خوګ خوګ دی مرګرو ز ز ز ز تاسو د سوې مزه زما ټول زما دا مخ وینه زما دا زه خوګ دی دا می خوګ دی هم پوزه په پوزه می خوګ دی دا زګونه می خوګ دی مراد را لپ دی زبانی را لته غزارو نه را کړی دی وای زه په پینډې کې شوګانی کوم وای زه ستاسو کسه کوم وای تاسو په سره روټه کې نه صاحبای دا خدای پاک زما د لاس سړی شو چې هغه بچا په سړه روټه کې نه حساب وو هغه د پینډې والا شان زسته دا هغه پنجابي اشنی اشنی سترګي چي دي هغه هغه باندې مین دی په ما باندې غټي او په هغه باندې خوري
مرګره زما ماخیر زړه دې ستړي شو ما زه خدای پاک نه ستاسو نه انصاف غواړم مرګره چې تاسو مراد ارسوي کنه نو مراد ټول درد دروغې د خدای نه پاره تاسو زما سره ودرېږي تاسو د دې مراد نه زما بدل واخلي زه د حکومت نه هم دا اپیل کوم ما زه د عوامو نه هم دا اپیل کوم چې څوک په ما باندې خفه کېږي نو دا ویډیو دې د زیات نه زیاته شیر کړي د ګل نه د ګل نه په شانتي جنکۍ لاړې غزاله لاړه سنبل لاړه انوش لاړله د دې دمکیانو د لاسه لاړله ما خو چېرته داسې یو غلط حرکت هم نه دی کړی چې ما سره مراد دا ظلم زیاته کوي زه د مور په کور کې یم زما مور له هم دمکیانې ورکوي ما له هم دمکیانې راکوي او ما ته وایي دغه شانتي وي زه به له سامان داسې کوم زه به داسې کوم زما د لاسو بنګړي وو دا ګوره زما لاسو ته زما نه بنګړي په زوره باندې وویستلو زما زنځیرونه چې دي مانې زما زنځیرونه وشلولو زما هغه نورې والې ما نه واغستلې زما پشتر ګټه وټه کې زما د خدای په خدایي کې ځای کې یوازې پاتې شو زما نورې سره هم نشته زما خدای پاکه زما تاسو سره یې زما تاسو سره یې تاسو ما ته یو لاره وښیې چې زه څه وکړم زما موبایل دي ګرانې ګرانې موبایل دي یو مې آیفون موبایل و یو 7S موبایل و هغه یې هم رانه واخیستو زما په شان جنکۍ چې دي نو هغه ښه وخت تېروي ښه به خوشحاله خوشحالۍ ګرځي په کپړو کې کپړې نه خوښېږي په پیزار کې پیزار نه خوښېږي خو ما چېرته د مراد نه ما دا نه دي غوښتې ما ته وایي تاسو په سړه روټې کې نه حسابوي وایي وایي چې دی نو وایي تاسو په څه کې اخلي نه ملګرو به خدای پاک او تاسو ما له عزت راکړی دی خدای پاک او تاسو به ما درنوي او تاسو به ما له نوې زندګي راکوئ د خدای د رسول لپاره ما سره مرګتیا وکوي او ما دې ما چې دی نو ما د دې زلالت د دې ژوند نه ما خلاصه کوي چې د چا په کور کې خویاندي کومیاندي زه له د هغو واسطه ورکوم د هغو دپاره چې دی د تور سرې ورځې واسطه ورځې ورکوم چې ما سره سپورټ وکوي مراد ما له دمکیانې راکوي وایي زه دې ولم زه دې مړه کوم زه به دله په مخ ته عذاب واړوم وایي ستا به څوک یم نه چې ستا به ما نه تپوس وکړي زما به تپوس خدای پاک او زما به تاسو کوئ او زه د حکومت نه دا فیل کوم چې زما تپوس وکړي او زما د ټلیفون نمبر چې دی زما د ټلیفون نمبر ځان سره یاد وساتئ زما د ټلیفون نمبر دی ټینینار زه په دوباره باندې لایف راځم زما طبیعت ډیر زیات خراب دی زه په دوباره لایف راځم زه تاسو سره خبرې کوم حکو خدای دی نه کې مال هر څه چلو شو زما دا درې څلور کسان غله دي یو منصف و زما د کور دورانی جړله ده چې هغه ته بار بار وایي ښځوکه یو دی مسعود چې په ما باندې دوه درې پیرې ډزې کړي دي خدای پاک په ما باندې غل کړي دي څو څو پیرې وار یم کم لیور به راپاسي پاک د ورندار باندې به چې دی نو غزار وکړي یا به پرې ډزې وکړي خو زما خاوند نه دی صرف به ما باندې پیداګیر کوي او صرف به ما باندې د پیسو ګټه کوي نو مرګرو تاسو ما سره مرګتیا وکړئ د خدای دپاره زما دا ویډیو شیر کوي چې څومره شیر کولی شئ د خدای د رسول لپاره د کعبې شریفې دپاره د رسول الله د روزې د رسول الله د روزې په روزه باندې دي ستاسو قسمي چې زما دا ویډیو شیر کوي چې ما ماله دمکی راکړي چې زه دې مړه کوم د ګل نه د ګل په شانتي جنکۍ لاړې خاورې رې شوې زما وړوکي لور ده زه دا نه غواړم چې زه دا خپلې لور نه زه چې دی نو زه داسې لاړه شم زما چې دی نو زما یو لور چې ده نو زما د څلورو کالو ده بله لور مې چې ده نو هغه چې ده نو د شپږو میاشتو ده ملګرو ما سره مراد ډېر زیات زیاتی کوي په پینډۍ کې وایي شوګانې کوم د غنډه سره به یې کوم وایي چې څوک زما ته کتې شي نو زما غنډ ته دې وګوري نو ملګرو قطبه تاسو ټولو کې یو هم زما باندې خفه کېږي نو د مراد نه زما تپوس وکړي دا زما حالات ووینئ چې دا وګوري دې مراد ما سره دا څه کړي دي زه تاسو ته دا نور بدن نه شم کولی چې ما سره مراد بیګا د یوې بجې نه په ما باندې راښودو او د سهارې د 15 بجو پورې چې دی نو زه یې واهلم داسې به کم خاوند د ښځې سره وکړي
کو هغه 15 لاکه غوښتي، ما ولې 15 لاکه ورکړي دي؟ کو هغه 10 لاکه غوښتي، ما ولې 10 لاکه ورکړي دي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، دا درته ما پاکه د حضرت کلمه تېره کړه چې شکر الحمدلله نه ما په غلطه باندې ما پیدا کړي دي او نه ما باندې دي، نه خدای پاک غلط کار وکړي. مال چې خلکو راکړي، مال خلکو په عزت راکړي دي، مال خلکو په درنه جامه راکړي دي. ما ته ویوي چې زه ویوي چې زه غواړم، نو ته وایې ما نن په یو ځای کې کار نشي کولی. ما ته ویوي زه به تا مړه کړم، زه به تا سره داسې چل وکړم. ملګرو خدای پاک او تاسو ما سره سپورټ وکوي او زما دا ویډیو شیر کوي چې بچا باندې زما دا ویډیو بدلېږي. پلیز د خدای دپاره زما دا ویډیو مه ګورئ، زما د خبرو نه مزاق مه وړه وای. چې نن په ما باندې دا ورځ راتلی شي، سبا له په تاسو په خویاندو په میاندو په بل باندې هم دا ورځ راتلی شي چې تاسو زما تپوس وکئ، نو سبا له به تیار سړی دا عبرت واخلي چې بل سړی به داسې غلط کار نه کوي. زما اصلي دشمن چې دی مسعود دی، منصف دی، مراد دی، بل روري دی بشرو، او دوه درې کسان پکې نور دي. دا هغو نومونه درته زه نه لم، بیا به درته واخلم. خو ما له دمکي راکړي چې په دې ورځ دوه کې به دله په ما تیزاب واړم او په دې ورځ دوه کې به زه تا ولم. زه به تاسو سره بیا لایف راشم، زه به تاسو سره بیا ګپ شپ ولګوم. زما دا میسج چې دی دا ضرور شیر کړئ او ضروري چې څومره خلکو ته رسولی شي. نو پلیز د خدای د پیغمبر او د قرآن د خاطر دپاره چې دی دا ټولو ته دا ورسوي او دا شیر کوي. د خدای په امان.